قبلې طرف ته نه وه لمر خطته وه الټه وه زمونږ یوه کوټه وه غربت یې توره کړې په لوګو هره ټوټه وه زمونږ یوه کوټه وه څلور پکې کټونه وو څلور پکې کرسۍ وې وهلې بې وسې وې په منځ کې مې پلار دوه ستنې تړلې په رسۍ وې وهلې بې وسې وې یو تاخ و په هغې کې به پرته زیړه لوټه وه زمونږ یوه کوټه وه آباده وه په مینه د جنت د باغ ټوټه وه زمونږ یوه کوټه وه ای داسې مې یادېږي ته به وایې ګنې پرون وه په ژوند کې به سکون وه که ډېره غریبي وه خو د زړونو به تړون وه په ژوند کې به سکون وه خوشحاله وه د مور کمې شلېدلې لوپټه وه زمونږ یوه کوټه وه هغه منکره هغه وخت شملو له به راتلله خندېدو له به راتلله د توت ټال له غرمه کې زنګېدو له به راتلله خندېدو له به راتلله نامه پرې چا ایښودې په خپل کور کې سره ملټه وه زمونږ یوه کوټه وه یوه جوړه څپلۍ مې وې یوه به مې جوړه وه هغه به هم زړه وه سپک پس پیوند شوی پکې ځای په ځای ټوټه وه زمونږ یوه کوټه وه په کلي په کوڅه کې لوی وړو باندې به ګران وم په هر چا قدردان وم څه یاده زه د خلکو هغې مینې ته حیران وم په هر چا قدردان وم الله خبر خوړلې مې د چا د خولې جوټه وه زمونږ یوه کوټه وه قبلې طرف ته نه وه لمر خطته وه الټه وه زمونږ یوه کوټه وه غربت یې توره کړې په لوګو هره ټوټه وه زمونږ یوه کوټه وه